مذهب اسلام دی، حدیث صفا قرآن دی. مذهب اسلام دی، مذهب اسلام دی. حدیث صفا قرآن دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. مذهب اسلام دی، حدیث صفا قرآن دی. مذهب اسلام دی، حدیث صفا قرآن دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. منهج مد سلفو شاوری ای خلفو. منهج مد سلفو شاوری ای خلفو. عمل کړو پر سنتو، احسان د پاک سبحان دی. عمل کړو پر سنتو، احسان د پاک سبحان دی. مذهب اسلام دی، مذهب اسلام دی. حدیث صفا قرآن دی. مذهب اسلام دی، حدیث صفا قرآن دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. بدعت خرافاتی بجای خلافاتی. بدعت خرافاتی بجای خلافاتی. عجیب شرکیاتی مسلم تر پا امان دی. عجیب شرکیاتی مسلم تر پا امان دی. مذهب اسلام دی، حدیث صفا قرآن دی. مذهب اسلام دی، مذهب اسلام دی. حدیث صفا قرآن دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. زما توریدیم نزدیو بندیم. نزما توریدیم نزدیو بندیم. نز بدعی صوفیم ز شکر مسلمانیم. نز بدعی صوفیم ز شکر مسلمانیم. مذهب اسلام دی، حدیث صفا قرآن دی. مذهب اسلام دی، مذهب اسلام دی. حدیث صفا قرآن دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. رسول الله امام دی، زما باندې امام دی. فاسد عقیدی دی، عجب طریقی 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 دی. فتنی توری تیاری دی، اللہ پتا امان دے. فتنی توری تیاری دی، اللہ پتا امان دے. مذہب اسلام دی، حدیث صفا قرآن دی. مذہب اسلام دی، مذہب اسلام دی. حدیث صفا قرآن دی. رسول اللہ امام دی، زما باندې امام دی. رسول اللہ امام دی، زما باندې امام دی. مذہب اسلام دی، حدیث صفا قرآن دی. رسول اللہ امام دی، زما باندې امام دی. رسول اللہ امام دی، زما باندې امام دی.